دا 2 ورکوټي پیشوګان بچي دي که نه، دا زمونږ نه دي. دا په دې محله کې چا ساتلي وو، نو دا ترېنه مونږ راوسته. مې لمبول بار ګلی کې مې کته چې دا څښا ګرځېدو. وی قدره دومره خیرن دي چې هغې څه صفا کېږي نه. زه دې ته حیران یم چې دا چې چا ورکړی دی دومره ظلم. اخر تاسو دومره نه پوهېږئ چې تاسو مور نه دومره ورکوټي ماشومان بیلوئ. اوس دله ما څه طریقه کړې ده، دا دله ما مونږ را خو هیټر میټر یې نشته، نو ما دله دا په ګیس ایښی و چې ما دې لمبول په ګرمو اوبو مې ولمبول. دلته مې ولا اوبه ګرمې کې، دا د دې شیمپو مونږ را خو خپل پیشوګان شته، او دا مې ولا داسې ایښی دی، داسې زه دا دې لاندې مې ګیس بل کو او دا مې ګرم کو. تولیه مې ورته ګرمه استعمال کا، اومه مې لمبول په ګرمه اوبو. اوس به لږ شانتي ګیس ولګومه چې څنګه داسې 1 منټ هم نه لګېدلي چې دې ته لاندې نه هیټ میلاو شي، نو بیا به دې لږ ګرم شي چې اوس اوچ شي دا واړه. خو زه دې ته حیرانه یم چې تاسو یې روړئ، تاسو یې لمبا نشئ کولی، اوږې دومره اوږې وو. ما تل د ورځې راکوئ، شپې رانه بوځئ چې مونږ یې درته لږ شانتې لوی کړو. خو انتها ده، د ظلم انتها ده چې چا ورکړي د هغې خلکو ته حیرانه یم. غوږونه یې داسې ښکاري ته وایې چې که موبلیل دې ورچولي دي. غوږونه یې مونږ څو ځل په مالوچ صفا کړو، مالوچ تور شي او دینې صفا کېږي لګیا دي. په خیر شه. اوه نیله سترګې دي مرې مرې. وایي صدقې صدقې وایي زاړه. دا چې اوس اوچي دلته مې ایښلو مقصد دا دی. ها راغلې لاغلې شیرو. مې صدقې ولې ورته حیرانې؟ ډېر ورکوټي دي، زړه دې ورته خفه شو. وایي ماما زړه مې ورته خفه شو. ښه به کېږي، د دې ښه کېږي به، د دې ښه هم نه شي کېدی، د دې به ته خیال کې. ته به یې غټ لالا وې، او لالا کوشه کې به هم ورته خیال کې. داسې ورته ناست دی لکه چوکیدار. او هغې داسې غوده شوه یو، او بس دې موده کېدو کې دی، او داسې ښکلې دا دچکې ګرم دی اوس هم که نه، بیا یې ګرموم ورته. ما وی چې ماښام به مې هم ترې نه ایسار کړی وی، خو ماښام بیا به دا ورکوټي دي ډېره دي په د متیازو سمجھ نه پاټ کې به یې عادت کړي وي که نه، دي خو عادت کولي. نو مونږ را خو کالینونه کارپېټونه اچېدلي دي، په هغې به راله به متیازې کوي. ماشومې ته مې ویلې ماښام سره راشه رانه یې بوځه. او قربان شیرو شیرو. او دا دونه ورکوټي ماشومان دي، زه په دې نه پوهېږم. دا خو ماشومان چې دي به خلک یخني جوړوي که نه د غوښې، نو دغه د دې خپل خوراک یا به ورکوي. او دي دا روټۍ داسې زر خوړه، داسې زر خوړه که نه. ما ویله د کلیجي یخني ګرمه کړه، مې پرې وڅکله. او خالي پی هم دا نه که نه چې دې به تش پی ورکوي. تش پی باندې خو د مور پی خو بېله خبره ده، بس دلم خوب ورغو خوب ورغو. قربان وده شي، تاسو وده شي. دې ته مې بیا ورلاندې ګیس بل کو، بیا مې بند کو. مې داسې نه د ګرمولو په چکر کې پاخه نه کړمه. د دې خبرې خو به خیال ساتو که نه. وایي قربانه خوبونه مو وکړو، اوچ سوئ. اوس به ځئ خپل کور ته. ښه اوس به دواړه خپل کور ته ځئ. او بس اوس لال چئ، سهار به بیا مونږ کره راشي. وایي څنګه غټ غټ غوږونه یې دي، خدای زمونږ والا پیشوګانو خو داسې غوږونه نه وو. شیرو وایي شیرو صدقې صدقې. وایي بسم الله بسم الله. ته څه ته تښتې؟ ته ولې تښتې؟ تښتې به نه، کښېنه دلته کښېنه لاچه. وایي د ده خو بریتونه هم خراب شوي دي. وایي زاړه غوږونه یې اوس هم نه دي صفا. دا غوږونه والا بیا لږ صفا کوي. سم غټ غټ غوږونه یې دي که نه. دونه خو زمونږ د شیرو غوږ نه دی غټ که نه. څنګه ده دی؟ وایي شیلو د چې وکوتې غوږونه دي، دي ښکلي غوږونه دي، زما د بچو خو ډېر ښایسته غوږونه دي که. وایي دا څه چل دی؟ دا تاسو ولې بدماشیانې کوئ؟ دا کور هغه دی او بدماشیانې مته تاسو ښایي. دا څنګه چل دی؟ څه شو عجیز لاړ وتښتېدو؟ هو وایي صدقې غوږونه ورسه دې داسې خیرن کړي دي په منې. ما ولمبولې خو در باندې ښکاري نه لمبه. بریدونه چې سوځولي دا هور باندې چېرته دواړو سوځولي دي، یخني ډېره کېږي. اوس وروتونه اوس خو هر وخت خو د دې کېږي نشم بندولی. ځئ خپل کور ته. روزې چې سوځېدلې دي یو روزه هم نشته. روزې مو ښه کې ګنجیانو. ها دا خو د بریتونو په شانتې اوږدې اوږدې روزې ستا هم نشته. وایي ګنجیه ستا هم نشته نشته. وایي څه چلی دا دومره غوښه، دا دومره ګوچې مې لمبولې، منه مې کړې، خوبونه مې در باندې وکړو. ته اوس موږ ته خو چی کې جمانې جمانې مانه چې